افغانستان کې د ورستیو ورښتونو سیلابونه اشرف غنی وایي همدغه زموږ د یووالي ازمایښت دی. سلام ستړي مشی په هم وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د بغلان په شمول د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د تېرې ورځې سیلابونو راوتلو له امله د قربانیانو له کورنیو سره خواخوږي څرګنده کړې ده. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د خپلې خواخوږۍ پیغام کې ویلي چې دا پېښې زموږ د ملي پیوستون، انساني او اسلامي خواخوږۍ یو ازمایښت دی چې له سیلاب ځپلو سره یې په بیړنۍ توګه د مرستو ثبوت وړاندې کیدلای شي. نوموړی همدغه راز اندېښنه ښودلې چې نړۍ د جدي اقلیمي بدلون له ګواښ سره مخ ده او اړتیا ده چې موږ یې پر وړاندې چمتووالی ولرو. باید یادونه وشي چې د افغانستان په یو شمېر شمالي او لویدیځو ولایتونو کې د جمعې د ورځې ناوخته سیلابونو خلکو ته ډېر زیات سر او مالي زیانونه اړولی دي چې یوازې د بغلان په ولایت کې په دغه سیلابونو کې د ښځو او ماشومانو په ګډون له 200 څخه زیات کسان مړه شوي دي. د فرانس فرز خبري آژانس د شنبې په ورځ د مۍ 18 په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مهاجرت نړیوال سازمان IOM د ادارې له قبله یوازې د بغلان په ولایت کې د جمعې د ورځې په سیلابونو کې له 200 څخه د زیاتو کسانو د مړینې او د زرګونه کورونو د ویجاړېدو خبر ورکړی دی. د مهاجرت نړیوال سازمان د بیړني غبرګون د چارو مشر دغه آژانس ته د افغانستان د طبي پیښو سره د مبارزې د دولت وزارت د چارواکي له قوله ویلي چې یوازې د بغلان جدید په ولسوالۍ کې له سلو څخه زیات کسان مړه شوي او 1500 کورونه ویجاړ شوي دي. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام WFP د ایکس په خپله پاڼه لیکلی چې د بغلان په ولایت کې په وروستیو سیلابونو کې له 300 څخه زیات کسان مړه شوي او له 1000 څخه زیات کورونه ویجاړ شوي دي. بلخوا د افغانستان اسلامي امارات هم د ملا برادر په مشرۍ سیلاب ځپلو ته د مرستو رسولو لپاره بیړنۍ غونډه جوړه کړه. د افغانستان اسلامي امارات په 15 ولایتونو کې د وروستیو سیلابونو له امله د زیانمنو شویو کورنیو سره د بیړنیو مرستو رسولو لپاره یو کمیسیون او ځانګړې کمیټه جوړه کړې چې دا کمیسیون مشر ملا برادر اړوند ادارې مکلف بللې چې باید په داسې وختونو کې تیاری ولري.